دا ریاستی دارو بیگا دشتی یو بجا پر دی بنیادا او دا دروغ پر کیسونو کے آرس کڑی دی میر کلام وزیر صاحب ما سر دے نور ملگری را غلی دی من پشاور ڈسٹرکٹ کورٹس کے انتظار کو قانونی طریقہ دادا چی دوی بدا مجسٹریٹ تا پیش کوی او دا غی نفس بے بیا جیل تلی گی کدی خان جیل تے بودی خدا مجسٹریٹ تر پیشی لازمی دا من دلتا انتظار کو سو وقت مخ کی من شرکی تانی تا تلیو من سنور ملگری تاکال تانی تا تلیو او دا غی دا معلومات و مطابق دی خفیہ ادارو او پولیس پا تحویل کی دی او اندازہ ہم دادا چی دی با کچرو تا را ولی نو پتہ بنیاد مندل تا موجود یو دوستانو زا ٹولو ملگرو تا یو خواست کول غوارم چی زمونگا مشران ملگری لکا علی وزیر محسن داور عبداللہ ننگیال میر کلام وزیر دا ٹول موجود دی او تاسو با پینک بنا جوڑا وئی پریشان رکھے گئی بنا پا تحریکونو کی دا خبری رازی مانگ با ڈیر ثابت قدمی سرا اطمینان سرا سکون سرا دا حالات و مقابلہ کو تاسو با ہم زمان چکم آئینی او سیاسی او قانونی جنگ دے دا ملگرو دا وینا او دا غیر دا ہدایات تو پرڑا کے با من احتجاجم کو من با خپل مظاہرے ہم کو خدا غیب خپل طریقہ کاری تراغ وقت پوری با ملگری انتظار کئی چی مشران سوئی میر کلام وزیر صاحب یو سو خبری مہربانی دیر امانانا شاب صاحب لگا شاب صاحب پا تفصیل خبر اوکڑا دی فرکی تانے کے دوم رزویل ایشما چی پا آخر کی چی منگو التو نو مشری پا دی توری شیشو گارڈو کی رویز تو دوی دا خبر اوکڑا دی کئی دوی با کچارو تر اوڑی او شاب صاحب خبر کانونی ام اوکڑا چی دلتا بایر اوڑی او لہو سب پوری چان دازا نلاگی خو بیام چول ملگری پښتونخوا وطن کې هم چې چېرته دي په ملک کې چې چېرته هم دي دلته ټول ملګري ته به زمونږ دا اپیل وي چې ټول ملګري د فورم نه اوسي او زمونږ چې څومره هم مشران دي هغه به په مشوره یو راتلونکی لای عمل چې کوم دی هغه به مشران په مشوره باندې جوړوي بیا به یې د ملګرو سره شیر کوي اوس فی الحال ځای په ځای زمونږ د ټولو ملګرو نه پاست دی او زمونږ ټول ملګرو ته نه دا هیله هم ده چې زمونږ څومره ملګري دي او په کوم وطن کې دي په کومه علاقه کې دي هغه با فیلال پورم ناوسی او دا چه کسم چه دا سه بد پیخ جوڑه نشی او دا سه بد امنی جوڑه نشی او زمونگ چه دا کم قانونی جنگ دا اغا با زمونگ روانوی خو چه زمونگ ملگری دا سه کسو تلاس وانه چه وی چه اگه نا نورم تاوان جوڑ چه نورم نقصان وشی او زمونگ مشران با دیر زر دوی تا خپل لای عمل ورکوی مرد.